او بخون کی سیختن تعالی په نامه ګرانو زکونکو سلام خره غلاست خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ او سی یو خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو په خیر راغلی او استادې تاسو هم په خیر راغلی نو راځي چې خپل لاس په ګو لکه څنګه چې تاسو په پورا چمتواله سر راغلی نو ځکه کوونکو منګنان د تولسم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چې زمنګ د ننیل واس اونواندې د دی ان ا کاپی کول یا دی ان ا رپليکیشن ټی ان ا سول کاپی کیږي ځکهونکو په هیواداتو کې البته د دې موضوع په حق لبا باندې نن نیلوست کې خبري وکړو خو مخکې لدی چې لا شو او نن نیلوست په لکو یو لړ نکټنه په تیر لوست کو دا چې په تیر لوست کې مونږ کوم موضوعات ورستي زدا کوونکو کچې د ساسو پیادوی په تیر لوست کې مونږ د دی ډي ان ای او ار ان ای ترماینس ټوپې رونه مو په یاندل دا چې کوم ته او پیرونه د ډي ان ای او ار ان ای ترماینس شتون لري مونږ په دې پوښلو زدا کوونکو چې ډي ان ای په مالیکول کې د ار ان ای په نسبت یو اټوم اکسیجن کم ده سربېره پر دې زدا کوونکو د پنځه قالوی ګانو لړل سره چې په ډي ان ای او ار ان ای کې شتون لري د لړ درې لومړی یو بلته وړتہ د ځکهونکو خو ورستناي یعنی په ډي ان اي کې تایمنستون لري خو په ار ان اي کې يور سل همداه قلویش تون لري د ار ان اي جوړښت یو رشتوي دی خو د دي ان اي جوړښت ډابل دی ار ان اي نسبته د دي ان اي ته کوڅ نه دی <N> no that an idoluna moham o pejandal da, da rna da doluna sahamo mrna ya messenger rna ya peghamwurun ke rna is da kun ko ribozme rna ya ribozmal rna aw lik da kun ke ya transfer rna mo wo pejandalam no that whole hagamos wa ti chapatir wast ke mangwal wast la aw zamak نو تاسو په تېر لوست کې کوم استونزې په ختونه نه لاري نو استاذي تېرخه یعنی تاسو د تېر لوس لوس نا لوست مو زات په سماتو کې ستک لري نو چې په تېر لوست کې کوم استونزې نه لاري وسر ازي چی خپل نن نه نهای لوست پیل کو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاږي تر سوس موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخه منشي د سل فشار پنن ننل واسکې مونګدل واسط مو خله روزته کوونکو زمندانه ننل واسط مو خې دا دي تورسو دی دی ان ای د کاپیک کولو په حقله معلومات تر لاسکرو او سربیره پر دې ست کوونکو هم دا رنگان ترانسکریپشن او ترانسلیشن هم په جنو چې دا دواره سره ډول عملی دي د دې موضوع په حقله با پنن ننل واسکې خبرې وکړه نه راځي چې خپل واسط پیل کوو ست کوونکو ارسمات ارسم معلومات ليوي حجري څخه چې کله بلې حجري ته تا... رسیږي یا وړل کیږي د تکوونکو د میټوسیسټ عملیه په نتیجه کې لیاو نسل څخه بل نسل ته د میوسیس د عملیه په نتیجه کې لیک ډول کیږي یعنی کله چې همدغه ارسی مواد دیوي حجري څخه بل حجري ت وړل کیږي دلته د میټوسیس عملیه د چا کار تر تر سوي خو کله چې دیو نسل څخه بل نسل ت وړل کیږي یا انتقالږي په هدلته د میوسیس عملیه څخه کاراګسل کې چې میوسيس او میټوسيس عملیه دواړه مونږ د یو لسمټولګي د بیولوژي په مضمون کې لوستې دي یعنی زدم دي د دې کار لپاره باید د حجره ویښ په وخت کې د حجري ډي ان ای دوه برابر شي یا انقسامو حجروي چې کله سره رسید زکونکو یعنی د همدغه انقسام یا تقسیم حجروي په نتیجه کې حجرات تقسيمي یاوی حجری څنګه نیوی حجری رامیسکیږي نو په دې وخت کې چې دیوی حجری څنګه نیوی حجری رامیسکیږي نو په واسطه چې هغه داخلي مواد یې په دوبر خو ویشل کیږي ځکهونکو سربیره پر دې د دوی هم د ډی ان ای هم په دوبر خو باندې ویشل کیږي نو کله چې دوی همدغه حجروي مواد په دوبر خو ویشل کیږي ځکهونکو نو ډیلټا ډی ان ای دوبر برابر کیږي ډی این ای یو زینه مالیکول دی چې د خپل ځان د تکثور ورتيالري یعنی دا کولی شي خپل تکثور وکړي او ډیرښت وکړي د ډی این ای د مالیکولونو د چندکی دلو مالیکولی میکانیکیت د نقل کولو یا کاپي کولو یا هم د ریپلیکیشن کلمه استفادہ کیږي یعنی هر کله چې دلته ډی این ای تکثور کوي ډیرښت کوي ډیریږي د تڅ شویل کیږي د تڅ کاونکو د ډی ان ای کاپیکېدل یا نقل کول ویل کیږي کی. د دې لپاره چې د ریپلیکیشن عملیا سره تورې سیږي بعض مشخص شرایط شتون لري ځکه کونکو چې باید همدغه شرایط مسایید وي یا هم همدغه شرایط باید په نظر کې ونول شي تر سوچې زمينه همدغه ریپلیکیشن یا د ډی ان ای کاپیکولو ته مسایید ده نو سپیړت همدغه شرایط په جهانو ځد کونکو لومړی دا چې متقابل قلوګانې باید به لغلطو یو جوړه یا سره یو زېشې یعنی زه کوم کو هم دغه 15 قلوګانې مونږ وپیشندلې باید اټنین لتایمین سره او سایتوزین له قوانين سره جوړه شي یا یو زېش دا یې لومړی شرطه دویې مداده از د کوونکو انزایمونه د جين ا د جوړول پا لپاره په منظم ډول خپل کار ته ادامه ورکړي تر څو د بینظمي مخنیوي شي یعنی همدغه انزایمونه چې رامینځته کیږي دغه انزایمونه خود مشخصه فعالیتونه او د ل لپاره رامینځته کیږي نو دا انزایمونه باید خپل دند په منظم توګه سره ورسوي تر څو د بینظمي څخه مخنیوي شي د ریمه دا چې د ډی ان ای مالیکول په حجره کې په تړلې ډول موجود ده او تا شوې جوړښت هم لري نو بیا تخ ریپلیکیشن څخه د جی د زنجیر په بڼه یا هم د وای په بڼه دا خلاص شي لکه څنګه چې موږ د ډی ان ای د جوړښت په هک لول وسرځکون کو دا چې د ډی ان ای جوړښت ځینې پوره کې تا ورته شکل لري نو دا زکون کو شکل تا شوې لاری. پلو باید په لومړی مرحله کې د د جيب زنجير تاسو په نظر کې ونيسي کله چې تاسو د هېب خلاصوي ست کوونکو نو د وای بړ نزانته غوړه کوي نو ته هم د غا ریپلیکیشن لپاره یا د کاپي کول لپاره د ډي ان اي باید وای بړ نزانته غوړه کړی هم دا څنګه ست کوونکو په عمومي ډول د ریپلیکیشن عملیا په خاص شکل سره سره ترسیږي د هایلیکس انزائم د توشیوی پوری جوړښت بیرته کوي هائیډروجنې اړیکې یو لبل جلا کیږي همدارنګه د دا تارونو لوازيدو څخه ورسته ډی ان ای د خاصو پروتینونو په واسطه احات کیږي تر څو جوړښت یې ثابت و ساتل شي نو په دې شکل سره ستکوونکو د جین ای کا پی کی دالیا همدغه د ډی ان ای نقل کول پیليږي او استاد او د ترانسکریپشن په اړه خبري کو د چې د ترانسکریپشن عملیه څه ډول یو عملیه ده خو مشکل دی چې د ترانسکریپشن عملیه په هک لا پوه شو تاسو د ډي ان اي کاپي کېدل یا نقل کول مرحله یا عملیه باندې پوه شئ هو استاد ډیر ښه یعنی دا برخه تاسو ستکر نه راځي چې وست د ترانسکریپشن په اړه خبري وکړو زکهونکو ترانسکریپشن هغه عملي ده چې د حقيق ووسته دی جی ان ای ده هدايات له مخي ام ار ان ای ماينسترزي مونږ د موضوع غو وسلځ دونکو چې مسنجر ار ان ای یا ام ار ان ای دا هغه برخه ده یا هغه ار ان ای ده چې د حجري د هستي څخه دي ان ای څخه دا هم دغه مواد انتقالوي سايټوپلازم کې رايبوزمته نستكون کو کله چې دا ام آر ان ای ماستر ازي د ترانسکرپشن په نامه یاد کی خپل ترانسکرپشن څه ډول یو کلمه دا ستكون کو په خپل دا ترانسکرپشن یو لاتي نه کلمده چې د نتیجې د اصل په معنی ده یعنی پایله او نتیجه ده تر لاسه کېږي پدې عمليه کې د ډن ای مالیکول پلان او نقش سره سم د ام آر ان ای د جوړولو لپاره هدایت ورکوي یعنی yani دلتا جین اې دا هدایت ورکوي چې تکون کو ترسو چې ام آر ان ای یا هم مسنجر آر ان ای رامېست شي نو پدې اساس د عمليه د ترانسکرپشن عمليه ویل کیږي همدا ام آر ان ای چیر ته جوړیږي زد کوونکو ام آر ان ای د حجره په هسته کې جوړیږي بیا لدیځ ایسا خه سايتوپلازم ته زی او د پروتین د جوړولو په برخه کې دا وان داخلي همدارنګست دا کوونکو مونږ د موضوع په تیر لوست کې لوستو چې پایغام ورون کې ام آر ان ای یا مسنجر آر ان ای هدايات یا پیغامونه د هستي له ډي ان ای څخه اخلي او په سايټوپلازم کې د ريبوزومونو ته انتقالوي نو چې کله دا د ريبوزومونو ته انتقالوي سايټوپلازم کې نو مقصد یې لسیشي څخه ده مقصد یې لدی څخه ده ترڅو چې دا وکولای شي په پروتین کې خپل همغه څه هم یا خپل همغه ونده اجرا کړي دا هم د ترانسکریپشن عملياله اوس رازوه د ترانسليشن مهمه لی په حق خبري کوزکونکو شاید هم د ترانسليشن کلمتاسو آشنا وي دقیق ان همغه معنا چې تاسو په ذهن کې ګرځي دا د همغه په معنی اده ترانسليشن یو ولاتي نه کلمه ده چې د تېرجمې یا دج باړه په معنی دا لکه څنګه چې موږ د ترانسليشن کلمه په رېژنیشن کې زیات ورسره مخکې گو نو د معنا یادو ترجمه کول لپاره استفاده کو نو دلته هرڅ د کوونکو د ترانسليشن کلمه د ترجمې په معنا د ترانسليشن املیه سډول یاوالیا ده د ترانسليشن املیه د پروتین د جوړولو املیه ده چپډیا مالیا کې د جین اې د هدایتو سره سم امینو اسیدونه پولی پپټیدونه او پروتینونه جوړوي پروتینونه پرایبوزم کې جوړیږي مثلا زه کوم کو تاسو همدغه دیاګرام ته دقت وکړئ چې زمونږ په کتاب کې دا راوړل په لور کې د ډی ان اې په همدغه هدایت باندې د ترانسکریپشن عملیه سره ترسېږي او ار ان اې په واسطه ترانسلیشن او په نتیجې کې پروتین رامینځته کیږي نو په دې شکل سره هم دغه د ترانسکریپشن او د ترانسليشن عملیا سره ترسېږي نو کچې رتا صدقت کړې ويستکهونکو مونږ د ترانسکریپشن عملیا او د ترانسليشن عملیا دواړو خو مخول بستل خوب دغه دواړو کې د ډین ای هدایت لازم دی یعنی دغه دواړو عملیو د سره ترسول لپاره هغه دین اې د چې امریکا وی یا هم هدایت ور کوي دا چې د ترانسکریپشن په عملي کې دی ان اي هدايت ورکوي ام ار ان ام استرازي او همدارنګا د ترانسليشن په عملي کې بیا دي ان اي هدايت ورکوي ترسو امينو اسيدونه پلي پيپټيدونه او پروتينونه جوړ شي نو دا هم د ترانسليشن او ترانسکرپشن عملي وي چې دواره دي ان اي پوري تھڑاوي پدې برخې باندې پښو شويڅه کول کوو هو استادې دی. ډېر ښه پدې برخې کې بلب چې کومه پوښتنه یا سونه لرې راځي چې خپل نه نه یې لوست خلاص کړو زکه چې زمنګ دنه نه نه یې لوست مو سوځو هم دومره جرن سکون کو پنن ننل واسکې موږ د ډي ان ای کاپې کول په حق معلومات ترلاسه کړل دا چې ډي ان ای م څدایو کاپې کیږي ارسي معلومات لې وي حجري څخه چې کله بلې حجري تزي تيميتوسیز د عملیه په نتیجه کې دا کار سره ترسیږي خو کله چې همدغه ارسي معلومات لې یو نسل څخه بل نسل ته انتقالېږي بیا د میوسیز د عملیه په نتیجه کې سره ترسیږي نو موږ د حجرو ویو شموليه لپاره شته حجرو ویو املیه په نتیجه کې د نویې هجری څخه نویې هجری راه مایست کیږي نو په همدې اساس چې نویې هجری راه مایست کیږي د زړه هجره همغه داخلي مواد یا هستې په داخل کې چې کوم مواد دي په سوبر خو ویشل کیږي نه د دی ډاین ای هم په سوبر خو ویشل کیږي خود دی ډاین ای یو ځانګړنه یا یو خصوصیت ده د زکوونکو چې د ځان د تکثور ورټیاله لري هم دا رنگ زکوونکو هغه شرایط مو ول وصل چې پای دغه شرایط شتون لري ترڅو د ډي ان ای د کاپي کېدل لپاره او یا هم د همدغه ریپلیکیشن زمينه مسایید شي د موضوعات مول وسل او د ترانسکریپشن او د ترانسلیشن عملی په حق له مهم معلومات ترلاسه کړو ترانسکریپشن هاغه عمليه د چته هغې په واسطه د ډي ان ای دی په هدايات سره یا د ډي ان ای د هدايات له مخه ام ار ان ای منستره چې دلته جین اې ای هدايات ورکوي خو بیا ترانس ترانسليشن هاغه ملي د زکوونکو چې بیا هم د ډي ان اې ای د هدايات سره سم امینو اسیدونه پلی پپټیدونه او هم دارنګ پپټیډونه جوړيږي نو زکوونکو دا هغه موضوعات و چې پنهن ننل وسکه منغول وسله او واستام کړل نو چې تاسو ګام پورته ننلاري او د نننې لپاره موضوعات مهم مو په سمته وګستئ کری اوس رازوسته کوونکو کورنۍ دندته دا چې د تل په شان پنه ننلوس کې مونږ کورنۍ دندلرو ګرانو ځکهونکو د نننې لپاره کورنۍ دنده موداده چې هغه شرایط ورا اندی کړئ یا هم هغه شرایطونه لیکي چې په هغه کې ډیپلیকেশন عملیه سارت ترسیږي یا هم همدغه د دی ان ای د کاپي کوله عملیه سارت ترسیږي ترانسکریپشن او ترانسلیشن څه ډول عملي دي معلومات ولیکي دا د پښتونخوا کتابچو کې ولیکي ځوابونه ورته هم پیدا کړئ او ولیکي او بل اورسی ټولګي تراتلي د ځان سره یې راوړی زمنګ دنننیل وس موضوعات هم دومره په دې هله چ دنننیل وس موضوعات په سماتو کې ذکر دي په بل تاسو د پیلوړان دی لنډه د ماخلو